السلام علیکم دوستانو زمانه شاته تاسو ګوره د نیمونی بابا د ځنګل منظر تاسو تخکاری ډیر زبردست منظر دی لادن نیو ورغلی او دنه ورتلونه مخکې تاسو ته داویم چې د نیمونی بابا سره خوا کې یو نیر بهیږي او هغه د دې په حسن کې نور هم اضافه کوي او ګرچا پر وتا سو سوی نه د زی په زینا کسان راغلی دی دلته لګیا دی اخلی په اخلی کیزان لګی پارٹی پارٹی لګولې دا نو زه دا کیمرا تاوم تاسو بده دی نیر منظر وګوره زه دا یې تاویږم او تاسو ما سره سره ګوره ډیر زبردست د ځنګل په غاړه باندې نیر بیږي او د دې په غاړه چې کوم دی ګیر چا پیره خلک ناشتي او هغه ځان له اخلي پخلي کوي یعنی باټه ماټه له چکر لره غلي دي نو دا ډیر زبردست کاری او د دې نه پس چې کوم دی اوس ورځو دی ځنګل ته دننه دا ځنګل بم تاسو ګوره خانو دوستانو مونږه نیمړي بابا دی ځنګل ته انټر شو اولم تاسو ته د نیر غ علاقو خو لکم چې نیر ور سره خوا کې اوس مونږه دننه ځنګل کې یو تاسو زمانه ګیر چا پیره ګورې دا غټې غټې کافی اونی دي نو دا د افریقي ځنګل یا ایمازون ځنګل نه په هیڅ سم کم نه دی صرف دا ده چې ځنګلي ځناور پکې نشته نورو مغسې سړي اونی دي پکې زاړه قبرونه هم پکې شته زاړه زاړه خو دا ده چې ډېر غټ ځنګل دی تاسو ګیر چا پیره دا وګورئ دا کیمرا داسې تاوم او زی په زی پکې بلا خلک ناست دي پاټیانو له راغلي دي چکرو له راغلي دي نو زما شاته به هم تاسو دا ونه وینئ ډېره غټه ونه ده او راپروتې ده پته نه چې دا به د څونه مودې نه دلته پرتی او زه واپس داسې کیمرا تاوم ګیر چاپیره خو کافي ایریا کې دا ځنګل خور دی او زه وایم چې یاره دومره غټ ځنګل په دې لنډو علاقو کې څه کوي بلکې زه هم کې پی کې کې بني نو میدانی علاقو کې غریز علاقو کې خو ټول ځنګل ځنګلي که نه کوم شمالي علاقه جات دي خو میدانی علاقو کې دومره غټ ځنګل زه وایم چې نشته دی نو راځئ مخکې دې ځنګل کې نور زونه ګورو چې نور پکې څه څه دي نو دوستانو بس څنګه دتلو اراده وکه د ځنګل نو ځو زو روان یو او بس تاسو ته خو زما صرف دا مشوره ده چې که چېرې داسې لنډ اوټنګ لرو ځای نو دا نیمړی بابا خپلو یارانو دوستانو سره نه دې نه بل ښه ځنګل یا خپل ښه د چکر ځای بل ځای کې نشته دی او بس هم په دې ځای زه ستاسو نه اجازت غواړم والسلام